چند دن پہلے شام کے وقت میں اپنے گھر کے باہر لگائے گئے درختوں کے ساتھ بیٹھا تھا تو یہ ڈھلتی شام کا خوبصورت منظر میری آنکھوں کو بہت بھایا، تو میں نے اسے کیمرے کی آنکھ سے محفوظ کر لیا اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ دیکھیے کتنا خوبصورت منظر ہے ڈھلتی شام کا۔ بادلوں کی اوٹ میں سورج اب اپنی منزل کی طرف روانہ ہو رہا ہے اور غروب ہونے کی طرف جا رہا ہے۔ یقیناً کبھی کبھار سورج جب طلوع ہوتا ہے وہ منظر بھی بہت خوبصورت ہوتا ہے، اور جب غروب ہو رہا ہوتا ہے تو کبھی کبھار دیکھنے کے لائق ہوتا ہے۔ بہت شکریہ۔ مسلمانوں جڑیگی ٹول افغانان پو جڑا دی، بے وزلان پو جڑا سرشول غریبان پو ویلا دی۔ اے ربا ای ذوالجلالا ترکلا بد گزران وی، پخپلو وینو پوری دا وطن با دا سیڑنگ او دا سیوران وی، پخپلو وینو کلات پا زمون دا کلی زوانان وی، کلی وران شول خارون وران نسڑک شتا او نلارا، مدرسے او مکتبونا ټول ویجاړ شول په بمبارا، کلی وران شول ښارونه وران نه سړک شته او نه لاره، مدرسې او مکتبونا ټول ویجاړ شول په بمبارا۔ ای زمون خالقا ترڅو کانډوالا افغانستان وی، پخپلو وینو کلات پات زمون دا ښکلي ځوانان وی، ترڅو پورې دا وطن با داسې ړنګ او داسې وران وي، پخپلو وینو کلات پات زمون دا ښکلي ځوانان وي، ویر او غم دي په کورو کې ماشومان ته امان نشتا، انسانان خو یې لا پرېږده چې حیوان ته امان نشتا، ویر او غم دي په کورو کې ماشومان ته امان نشتا، انسانان خو یې لا پرېږده چې حیوان ته امان نشتا، داسې سوله رب نه غواړو پکې د زړه اطمینان وي، پخپلو وینو کلات پات زمون دا ښکلي ځوانان وي، ترڅو پورې دا وطن با داسې ړنګ او داسې وران وي، پخپلو وینو کلات پات زمون دا ښایسته ځوانان وي، پاتې شو نوی نسل مو هم د زده کړې له